بعد چې چل دی وادي ورې چې دا د خپل په ځان باندې اور بل بل کړی دی وادي ورې خپل خپل ځان ته خپل خلک را په کار کړی ما ته ولې کنځلې نه کوي تا ته ولې نه کوي دا دې چې چل دی دوه سنت ساده خبره وکړه لوی خلیل ته وجه لکه د خزو جاړه م څوک چا په چرته جاړي خو که ګیم لرالي ګب به ولګو ګیم به وشي وادي ورې بیرته بلاړ شو 15 مینټه شپږ مینټو باندې هیڅ چا زړه نه ورانی خو د بیکاره خبره وکړې لکان دا د داسې جذباتي لکان دي سم دستي خلکو ته کنځلې خو پلیز چا ته کنځلې مه کوئ یو هغه سړي ته هم کنځلې مه کوئ رد ابروټ نه وځئ بیخي در باندې ځانې بدې ښکاره کړي بروټ نه وځئ خاطر زړه دې خفه م کوه کنه ستو مخ باندې تو باندې خفګي خانه لګي ولی ولا ایتو ایتو چهره کی کنه ایتو چهره چیه تی چو تو خاندې کنه آسه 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 میلیونر خکاری که نه خاندې آسه بس خلاص زو والله نوم د خدای دې کوسه کوری چا نه خپه شوم نه به خپه شم ماته چې سړی کنځلی مو کی زور تیم خیر دی خوشاله اوسې وادرې لګي انسانیت سکه خپل د خور مور قدر او عزت وکړه که سبا ستا خور مور ته څوک کنځلی وکړي ډیره بده تا دره د ژوند زه نه خپه کیږم باید منګه زیات برداشت ولرو په دې خاطر باندې منګه به دالان دی لکان وادرې د ناس تی باید چې ګپ ولګو خوشاله شو وادرې هغه چې من په دې حال جدا نور بچالي الله دې دوه خوشاله و باد لري الله دې دوه کامیاب لري خو چې یو سړی نه دس یو عزت او ذلت د خدای په لاس کې دی دس یو سپک خبره مکو چې تانه د خلکو زړونه خراب شي تانه د خلکو زړه کې نفرت پیدا شي او مال دې خپل دې خبرې قار را وستو خلیل تل کده خزو جاړي کته سره خیر زیبا آرام شي ام والله قسم په خدای کاغه مړ شي یا د خوشحالی نه مړ شي یا د خفګان نه مړ شي نه کیږي او ما تاسو په دې خاطر پرون الته هغه خپل کې خبرې کوم مال قسم مشکلي زبې حل کړم چې یو دوه افغانان سره خپه یا دغه تو زیش مشکل نرم خو په لایف کې صرف راتګ نه نور خو میسج او تکو مرڅو تکو مال خوشاله اوسې بیا دې کور ودان چې ته په سماته خپه او نور د چا د افغانانو په خپل منځو کې څه پوله پټې شریک دي چې یو بل نه بخپه شو باید یو بل ته ریسپیک وکړو چې زه ما ته څوک رد بد وایي زه پرې نه خفه کیږم خو چې زمون کس پسې څوک څوک وایي یا افغانانو پسې رد بد وایي قسم په الله ډېر ډېر خفه کیږم ما پسې خاص کر څه وایي ځکه چې زه خو نه خفه کیږم زیبا روپا ته راغلی ده باید خوشحاله شي دلته دا خفه ده ایتو نه دو نه دومره لرې هم نه یم تو راشه کنه دلته کړواسیا کې کنه زه داسې لیونی انسان یم که دا سبا مې در ودانګل ان شاء الله در رسېږم قسم دی که د سره ګپ لګوم ولا چې راشه کنه از یو تا سره یو سیلفی اخلم تاسې هم ډېر مشهور یې کنه په سیلفی کې ولا چې از دوړو یو سیلفی اخلو خلاص قسم به خدای کې ولی بیا تو ګوره بیا ټول بیا ولا چې مې مسخره وایم تا ته بل نه راځي یو ګیم بو زیبا بیا سیم ګټي ها ولی خیر یو دوا خو وکړه کنه زما لپاره زه ټول ملګرو ته وایم چې زه ولی د غوړه زړه مې شي چې څوک ما ټول عمر دې خدای خوشاله او آباد لري خدای پاک دې ټول مشکلاتونه نه وباسي الله دې دوه آباد او کامیاب لري چې مونږ ګورې او مونږ برداشت کوي الله دې دوه قدر وکړي الله دې دوه عزت وکړي چې دا چلونه کې وادر د مخ دې ځان کمزورې کو یو د پروسته خلک دا چلوږي او الله تعالی دې دوه خوشاله او آباد لري مننه زیباله دې خدای پاک زندگی جوړه کړي خدای پاک دې کور کلی جوړ کړي خدای پاکا چې څه پزړه ارمانونه دې پوره کړي امين سم امين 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 او خدای پاک زما د مریض بیا خکې دي زکام خو زه د سکړم چې د لا د باندې ایست واده دعا واده دعا وک خیر د چا لپاره چې دا اوس په پوری مجرد او ګرځې دي نه بعد دې خدای پاک څه په قسمت کې واغه وکړه امين امين انا خدای مې قسمت خاکه هسه امين امين فرندز ټول پلیز امينو لیکا امينو لیکا آمین لکا نور وای ویلی نور سنگی ولا ستاسو دعاګانی زمون په خلص سلیری سات خنداګانی دي سات 13 ټیم پاس کو مرګ تشپی دي سبا کو خو په تنه لګی دا بی غیرت د مخې نو رکو نو وخت خو قسمت وختونه آمین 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 ملګرو تینګ زما ملګرو تاسو ټول ټول سوچ آمین لکه ولی تو ولی خفای تی تو باندې خفگی خانه لگی آسی زما خو ما تی یو ټوکی وای آسی ټوکی وای چې زه نه پویشم آسی یو ټوکی وای چې ته پوهې نه شو هغه ټوکه به څه خوند کی خو آسی کنه آسی یو ټوکی وای چې زه نه پویشم
زیبا مونږ دل ترازو گپ شپ لکی سات تیر گو مونږ تلس دولس پنزل زر کسان ناسی پا چه خاطر ناسی چی دا غو پخلم خندارش او اللہ دو خوشحال و آباد لری چی مونږ گوری و مونږ برداشت کئی زمونږ دو خلی ندیر گردی وڈی وزی پچا با خیل لگی پچا با بدی لگی خو اللہ تعالی دی مونږ تا دی نیک هدایتو کی او اللہ دو خوشحال و آباد لری خو بس نر حاغ دی چی خپل جون تیر کی خپل سات تیر کی دل تا مونگ مسافری و دی خلقو پشانتی دو پلینانی و اسناد نلرو سوچ و پیکرون هاو چی دقل تا سات تیر نکو گب شب کنه لگو خو سبا پا ملی و بیا بسکو آغا پا دی کم پلائی پونو کی چی دیو بل سر کینه و بغز پیدا کنو ولا که دا جون تیر شی ولا که دا سات تیر شی کزه بده کم مسقط د پار رازم زبا کافرم سیدا الحمدلله دا الله د نامو نزار شم چې سونه نه غواړم اغونه دا خلک مونږ سره مینه کوي اغونه مونږ سپورټ کوي ولكم هار تفريدي كور دي ودان بس سبب يونو الله يدو قدرو كي او الله تعالى دي سيبا كل جون جوڑ كي زيبا ارو يونو كرواسيا خو موسى روپا شوي ده كان عمل تا ترين كي كين دل تراشا كنا پاسپورت نلرم زه هم گیم کوم په تا باندې زما زړه ډېر وړو کې دی که نه زه نه غواړم چې بې مشکلات جوړ شي هسې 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 او نور څوک دومره نه پوهېږم که نه چې بیا یې زه پوه شوم راش لب یو برو مننه مننه برو مننه انشاءالله دعا وکا بیا انشاءالله انشاءالله برو ټول انډیوالان کراش ته زړونه کې دی لب یو دوستانو مننه یار کراش خنده یه راز میرا راز کلی دا راز و تر و سوک نه پوی شي دلته زه یې نه وایم یعنی نه گفته بودم لیکن زه فرنس ټوکې ته ټوکې ته زه واپس دبي ته ځم ټوکې ته ښه ویلي نور وایه نور څنګه یم نن زه خفه خفه ښکارم که نه نن زه خفه ښکارم تا ته چې ته خفه یې او ته ولې ډېره خفه ښکارې ٹھیک ہے کلا بیچارہ گئی لگا ضعیف او معذور ہوا ہائے سر میں لازم خطوش دلی دلی ہم بس تزے بابل موبائل کی گورم اولا وجہ سر میں لازم خطوش خیر خیر خدائی بس خدائی پاک اگر صحت در کی خیر امتحان دے خدائی پاک امتحان دے ہر شے زب پوئیشم شاید چپ شکانا چی تو پوئیشی آسی پوئیشی خام خواب پوئیشی نور ویلی نور تو بس خوشحاله و سخه انشاءالله از خوشحاله ایم الله تاسو طول افغانان دی خودی خوشحاله و باد لیم نمیم دیتی بیا آقا آلتا فرانسه تا رازم کنه ده یو فول ترین اخپل نومی بوک کم آلتا رازم بیا سنگه زوایم چیزای بیا چه پرانسه طرف نرازم کنه بیا ده یو فول ترین زان لپارا بوک کم رازم آسه پا خوشحالی پا دای طرف نه تر آغا آخر ترین آخر تا آخر ترین تا دای طرف نه آسه گڑی گم تر چه زی فرانسا ورسا بم انشاءاللہ طول فرانسا بستا تا خوشحالی بوجو سوا بوجو میرسی بدا تا وی رازا انشاءاللہ باز بندل شروع کردی نوید نی ولی بندل خو لگ ولی اولا ما سر پا پارسی خبری وکا طول ملگر دلتا وای چه پارسی خبری کا ولی ما خو پارسی بلد استیم بلد استی فارسی مکمل نه زیاد خو دا فارسی یا فکایی بگو دا فارسی فکایی پویگی فکایی چی هست تو کی ما یه رقم فارسی یاد نداری خیلی کوشش کو یا تو کی پشتو را دا فارسی بگو آخو یه رقم فارسی وار خو نیستم خیلی کوشش کو ما آب سال د آش سال د ارزان قیمت زندگی کردیم پارسی را یاد بو کامل نکردیم ارزان قیمت در کابل؟ یس خونجا میگو که من خانه خود روان میکردم در کابل ما خانه داریم من در مونجا
روان میکردم در خانه ما میبودی. خب بس کم ذرا پارسی شد خلاص شد. خوب را خوب شد، خیر ده. نیکست تایم تو هر کله چی افغانستان تزی بیای ما توای بیزی تا سر بیای لوگر تا تا لوگر بوزم زان سر خا؟ لوگر دیر خسته مانی دیزه تلیم. زن دوبرا نلی دلیم زد چو وڈو کیم بیای آغا تایم کلی دلیم بیای انشاءاللہ تا یو زیزو تا اومد یو زیزو انشاءاللہ چه لارم که دیش خواد و رز بوینینم افغانستان تو که لارم خواد و رز بوینینم خواد و رز یعنی ایسا؟ یعنی خب نشم ویلی نو افغانستان تو چه لار شمو آدری تو خودل ترا پاسپورت ایڈی کارڈ دا نو مل بیگ پرابلم بیگ پرابلم زیبا زلائی بندوم اللہ فامان زمان دقا دولس و بجو پوری دقا ٹیم بس اللہ دی خوشحال و عباد اللہ را چی گپ مولگو مسخد خبشیوی نیستی کافی چکا خا کافی چکا مغزی انشاءاللہ پریش کا خا اوہ با ما خپا کی کی ما دی پرانی وی اوہ انوجا سنگل یس یا ویلی ولی دا کسام دیلی ولی دا انا مقعدی انا مقعدی انا ما بمشی انتا انتا لیوانی تا چی هنی؟ انتا کریزی وی نا مکو بچی دو سوی دلی بالا بالا Thank you. Much. Thank you. من یه سردن thank you very much thank you well thank you very much wallah thank you wallah we thank you wallah thank you الله يوفقك يا رب ورشي دوستان طول تزلوني ولا ورشي دوستان مننا وات ثانك يو حبيبي ثانك يو والله ثانك يو فيري ماتش او ماي جاد مين Thank you very much. No, please. Yellow, 1 million. Thank you. Oh my God.
thank you, thank you. Oh my god. Oh my god. Oh my God. Oh my God. حبيبي. I love you. Polo. Polo. Okay. يا الله والله ما قصدي بتكي حدا وحياة الله ما قصدي. نو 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 بليز. No, no. يس. Oh my God. Oh my God. يلا يلا أسرع أسرع يلا. باي باي ثانك يو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولي. تاسو دا اروپا په مړو باندې مشهورې کوي، مړی ښخوي، مړی شماري، ټوله شپه ته نه پوهېږم چې تاسو څه مشهورې کوئ. یا دا اروپا خلی ولي ولا، زه تا ته یوه خبره وکړم. د تا په سر باندې بل بیګا دلته ما لیه بند 200 نفرو کنځاوې راته وکړې، 200 نه زیات. ولې ته به د خپلو ملګرو ته وایې ګوره زه تا سره ما نه د یوې خبرې لانجه راغلي. یا مې زه خبره درته وکړم، یوه خبره دې ما خبره واوره. ابل ورځ دې خلک راولېږل وایي زیبا ته ووایه چې ولي ولادې غواړي درله، پرون درله، بېګا ما ورته ویلې. صرف دا خبره مې وکړه، زه خو خبره درته مکمله کړم. الا دې غرقه دغه دغه مه کوه کنه خبرې پسې خبره ماته لږ غوږ کېده. نه مې قسم په الله که چاته ویل چې چاته سپکه خبره وکړي، زه د ټولو نه بښنه غواړم چې خلکو ته وادې ریسپیکټ وکړي، د چا قدر عزت کړي. زه خبره درته مکمل کړم. ماته وکیده ما لا علم رسول الله که چاته ویل چې ورشي زیبا راوغواړي، ا زیبا داسې چلو چې ویل ګیم لګو، هغه زیبا دلته راله وادې ورېده. هغه خلک ما پسې دوه رال ویل ورشي اوس زیبا ته آواز کوي. دا د مخامخ د زیبا زه دروغ نه ویم. بیا زیبا راله ما هغه ګیم وکړلو وادرې، ما دته وګټلو. نور قسم په الله وادرېده، هغه دار سړي خپله خوښه د چا سره ګیم خبره نه وه. ته خو ودرې ودرې زه خبر دماغ خبره خو ځان پوه کړه. زه خبره کوم، زه قسم خورم وادرې ورېده که ما به اوسه پورې چاته ویل چې پلانکي کس پسې ورشي چې ما سره ګیم وکړي یا ما سره کښېني. دا هر سړي خپله تبه ده. زه 5 منټه د هر سړي سره کښېنم چې دښمن وي مو سره کښېنم. صحیح ده، خپل ساعت تېرو. باید یو بل له مینه ورکړو، یو بل له محبت ورکړو. تا ته چې چا سپکې سپورې کړي درې ځنه بښنه غواړم، خو زه یې نه پېژنم. الله تعالی دې هغو ته د کې هدایت وکړي. قسم به خدای زه د زیبا سره ناست وم چې ما دومره ورته ویلې مالما او زیبا خپل ګیم کوو. زه پوهېدمه چې تاسې په منځ کې دا خبره ده. اول خو خلیل ته ووایه چې ورته یې ورې درته ویلې چې نه لایق نه کوم نه کوم خبره خلاص. هر چا ته ورته زاړه مو پرون چې ما صرف دومره ورته ویلې چې ما زیبا لایق کوو، ولي ته ووایه چې موږ خپل ګیم کوو، ته خپل ګیم کوه. 200 نفرو ما ته دلته کنځاوې شروع کړې. ته به د خپلو ملګرو ته وایې ګوره زه تا سره له اوسه نه دما خبر راغلی.
در سره غړېدل ام په لایب کې لګیم مخ کې زه دې تبه دي خبره خپل منوال ته وای ورته دي ما په سر چاته کنځه مکو بد خبر زه چا سره مشکل نه لرم زما قسم خورم زمونږ د علاقان لک جذباتي دي چې څو خبره ونه مني بیا ډارې کوټه کنځلې کې خو زه ټول دوستان نه مال لرم کوم ویلې ما ویډیو ګانې وکړلې چا ته مکه کنځلې کوي مده چا صدر سړي خپل ته بده پلیز چا ته کنځلې مکه وي سوال درته کوم قسم په الله کوم په لایفونو کې غواړي پلیز چا ته کنځلې مکه بیا را پاتېږي یو خپل افغان بچی ته تاسو کنځلې کوي تاسو وجدان یې مني تاسو غیرت یې مني یو بل سره ګپ ولګوي 15 منټه دې سره کینی 15 منټه هغه سره کینی 15 منټه ټایم بم پاشي تاسو بم پاشي زمنګ بم پاشي خو ګوره نه عبد الله چاته کنځلي کړی نه چاته غلط بدویلی ګوره کور دی ودانی دغه تناس کی ګپ شپ لګی چې دوی نه شروع کړه او تر ساتي دې دې ته بیم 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 چاته کنځلي مکو او زما دې هغه ورځ خدای پاک ایمان نه مې اخلاصي کزه بچاته چې ونه پلان کی ته کنځلي وکي یا پلان کی کوسی ویډیو واچوي زی علیکم ماته ویډیو غم دغه سینا کې په لایفو کې سی هغه تور سي کنځاوي وکي ما سره پورتو ویلي مالې ما زې با سره گیم کوم ولي بل چا سره گیم کوي ولا 200 نفر د تا لیب نه رااله دلته ټو وسم کنځاوي شو وسم کنځاوي مړ هغه به تاسو خپل کوم مشکل لري زه قسم خورم نه لري ما سره زه چا سره په لایکو کې ما سره به دوه کسان مشکل ولري 200 نه لري نو زه خو هغه لکانو ته سوال کوم مینه ته کوم چې چاته کنځلې مکوې دا چرڅو هلته دې په سر ما ته کنځا کوي نه زه ګوره خپل ګپ لګوم ولي خپل ګپ لګي چې دا تاسو کوم کمنټ چې کنځاوي کوي دا تاسو بد څه ښکارې دا چې بس پک سړی زمون ته ښکارې نه که زه نه ولي خو مشکل لرم نه ولي له ما سره لري تاسو کنځا مکوې نه ولي ته کوي خبر اخلاص څه چا کړی ما بکلی دی نه څه څه کوي او کوم یو میګیر ک کنه په قران زده نه و چې زه سړی ما ټول مر په کنځاو کې تیر کړی څه و سی نه کوم خو نه زما خبرې بیا در شراب بیرته څه کنه زبان دې سپه رقم غافم تا دې انسان هغه انسان دې چې برداشت ولري ما چاته کنځلې کوي مې چې چا دې کاو کړو ته خدای دې ته د نیت هدایت وکي په خدای قسم کما بد خبرم کړی چې اولی ته وایې چې د سیو د سی دومره مې ورته لري مال ولي ولا خپل گیم کوي ما زه با خپل گیم کوي 200 نفر نه جات خلکو کنځا کولې مال کزه او شروع سم لازم یو خبره لرم کیږي غنه مې نه دې بند دلته خو تا ته ټول جوړونه چي 3000 نفر دي قسم په خدای پرونی ټول په دومره وړه خبره ما ته 200 نفر کنځاوي کولې ولا دا زه با شاهد ده دې قسم د مالې بند تا اوس هم دا خبره وکړه لوا دی ورېده چې ورته وې چې جاړه م سیدا زه دا خلیل دی اتکو سو ګوره د تا دا هم دی څو دنیا ته تا ویلې وې چې خلیل ته یو کېم د سرمت او جاړه مو زما خامخ هم خلیل ته خلیل ته وایم چې خبره در سره خلاص کړه خبره خلاص چې درته وایي چې تا ته مشکل جوړیږي ما ته مشکل خبره خلاص او ته ولې ته زه خبره باندې پوه شوم سید ما زه باته المستاس مشکل څه ولا خپل مشکل ټول خلق واوري د وادر نه برازي انا ته ولې ته نه په خبره چې زه با دو سو واري دغه خبره ورته وړه چې تا ته مشکل دي ما ته دې لایب ته ضرورت نه چې خلیل او زیبا لایب باندې چې داخله بنمري نه خلیل او زیبا امري باید یو بل لمینه ورکوسنه غواړم چې زما افغانان په خپلو کې خلاف یا یو بل ته دا وایي چې زه سره خلاف نه هغه خلاف نه لایب نه راځي نه دی راځي کوم مشکل نشته قسم نه کده لایب کې د خلیل او زیبار نه شته لایب نه بنديږي نه دا مینه کمیږي خو زه هم چې یو بل ته ریسپیکټ وکي یو بل نه کمیږي ولا زیبار چې خلیل سره به څومره نه پر ناس وي زه په ځکه نه وسی غته نور نه زیبار نه بغیر لایب نه کی خبر اخلاص ما سره تا ته دا ګله کول شي خپل مرګرو ته وای ځکه ما نه بده خبر کړي نه کنځا چې د خلکو زلونو ته په درد ورسېږي یو خبره مکو چې د چا زړه ته په تکلیف ورسېږي د سې یو نرمه خبره کوي چې ما او تا ته لاندې کم کس نه دا غو زلونم نورمال شي کلاکه خبره چا ته به کوي ولی ولا ما په لایب کې صرف د شم سره لانجه کړي د شم سره د شم سرونو سره زه وسم غږیږم صرف شم سره نه غږیږم بیا ما چا سره شخص څه مشکلات زه چا سره نه لرم تا ته پته ده چې تا سره ما درې واري گیم کړی درې واري په لای په مخ کې یو واري ماتن کړی بیا گیم زه په دې نه چې زه تا یا خلاف مې له تا ته بده خبر غوښته الله مو خوشاله او آباد لر تاسو ګپ ولګو امام زحمت کو تاسو ګپ ترالم الله مو نه زه خدای پاکم ته چې خواږه چې یو بل قربان شي زه ولا قسم په دې سر اعظم خان هیڅ خبره نشته تاسو ګپ ولګو الله په امان خو خدای تاسو لاړ شي
هو لکه بیکار خبره به دې کړي ځکه درته کنځلې وکړلې یاره، ته څه ساده سړی یاره. اوس وی وی خلیل ته وایي چې لکه د ښځو هلته جاړه مه، ته څرنګه انسان یې خپل افغان پسې داسې ردې بدې وایي؟ خطه ټوله ورځ زیبا ستا سره ستا خپله شوله، داسې خو مه کوه کنه. خلیل خو هم زمونږ یو افغان دی، وادې ورېده. لام یو دوستانو د ټولو دوستانو نه بخښنه غواړم، خوا خو لره لام خوشحاله او اباد او کامیاب لره. الله فهمان ان شاء الله تعالی بیا ګپ لرو. الله فهمان خوا خو لره مننه دوستان، لام یو خوا خو لره مننه.